دا ګرځوي په نګډې راتلونکي کې د مرکزیا آسیای دریو هیوادونو ته د اسلامي مراد نوې سفیران ورمعرفي شي دغه هیوادونه ازبکستان، قزاقستان او آذربایجان دي خو مشخص نه دي چې څو خبر نوې سفیران خپل ماموریتونو ته ورزي اسلامي مراد وی چې بهرنی اړیکې د پراخیدو بهال کې دی او نړی له اسلامي مراد سره له تعامل پروتاکوما بل چاره نه لري څه مهمه پښتنیم ایا د اسلامي مراد په تقدیر کې رسمت پیژندنه شته او کنه د اوسنی تقابل ملامت او سلامات څوک دی او د جبر زواکو هوادونو سیاست بیا د اسلامي امارات پر وړاندې څړول سلامون دی سلامونه عزتمنو لیدونکو ستړی ماشه تاسو ته د خبري ګورې زمونځي اعظم په همدې تړاو بحث کوو د بحث لپاره درې قدرمن میلمانه مکسره یو ځای شوي دی په مرکزی سټډیو کې د سیاسي چور شنون کوي هواد زا زای شهب قومی مشر موینګول څمکنی صاحب او پراتونکو شو شیبو کې به هم د سیاسي چارو بل افغان شونونکي صدیق منصور انصاری صاحب لمسره یو ځای شي تاسو څو ته راغلاست مې سړي سیم مې سمکنی صاحب دا بازبام تاسو راپېل کوم آیا فکر کوئ چې د سیمه هیوادونه د نقطې تر رسیدلې د باور تر رسیدلې چې لېمارات سره د تعامل پراته کوم بل لاره نشته ځکه چې امارات خو په با افغانستان باندې حاکم ده د افغانستان اوسنی حکومت د کاري ستونج لري غيوبل باز خو چې د افغانستان په جغرافیه باندې حاکم ده باید سره تعامل و وس دیرمنانه د لوی بخون کې مهربان الله پنا متاسته او قدرمنو ملمنو لیدونکو او دونکو ته سلامونه وای ګور په نړۍ کې یو معیار د غاډا چی د رسمیت پیژندنې د لپاره یوه دلښوې ده چې د هرچا په لاس کې چی ټوله اراضي په لاس کې وي مرکزی په لاس کې د هوا او قوانینو د غو پ کې چاليږي اغه د نورمال حالت چې دوی په رسمیت د هوا دو پیژنه هو افغانستان 15 سال وخه کالو د جرییان کې په مختلفو اشکالو سره په ديكي جګړې دی په ديكي نالهواز راغلل مات شول په کې بیرته و تل امر پر تورې پکې مات شوي یو نو مې د ځان لپاره واخست چې د امپراتورۍ وایې ده بل د دې سره څنګه کوم ووایي چې ولید رسمي پیژندنې مسأله د تعامل مسأله ولید خلق نکوي محمداده چې دی روسیې د لپاره د منځنۍ اسیا دی هوډونه د لپاره دی راندې لپاره هر هغه څوک چې دی د پاکستان لیدربازینه په شک دی چې پر دغه نامه غلطه دوی میشتو یا کار ملته کړی دی غزنږی هغه دی دا هیودونه نه مانی زکه هغه وایي چې دا دی د امریکایو او د غوډي متحدینو ګټو ته منخلک دي نو په دې اساس روسیا د هیودونه چې ما یاد کول چندان باور نه پیلري نو دځکه د ځان سره د ټولګډونه حکومت شار ار وخه بد راګکی هم هندستان هم روسیا او منځنۍ اسیا هیبدونه او هم ایران <تصفح> نو ورلمغه هم دالتو مذاکرات وشول په دبي کې چې په طرز کې یو تړون لسلې شو چې دا ډیر یو قوی تړون دی په حقیقت کې چې اغه په ډاګه شې و نه دی خو معلومیږي چې دا ډیر په مفهوم یو تړون دی نو د دې د کې دوه مو اړتیا چې یو یې اشغال مسالوي چې پات ورسېدو د یوه تلم وکه دوه یې دیابانا نو په مانسک خپل منځي خبره اترې وي چې غلط تر وسپورې نه دي تر سره شوی خو خوسم کوم فکر نه کوي چې دغه سیاسي ته حالات لپیچلته او نه لټناقضاتونه ډېر زیات دا کیږي مثلا امریکا له طالبانو سره مذاکرات وکړي یو حکم اصلي کړه خو حکومت پر رسمیت نه پیژني چین او روسیا چې د امریکا رقیباندي ایران چې د امریکا رقیب هیوادې په سیمه کې ټول امریکا سره دښمنان دي خو د امارات حکومت په رسمي ډول نه پېښین فکرنه کوي چې دا سیمه د نړی د سیاستونو له تناقض نه ډکه یقینا زکه هر مملکت د خپل او مرادو د لپاره خپل ستراتیژي او پالیسی لري نو د تا په کټوسره اوس شي په د فعلی وخت کې یو قطب چې په خوا اګه دی غربي بلاک وو و شرکی بلاک جوړیږي نو د شرکی بلاک لپاره افغانستان داسې لګې په گیډه کې مملکت چې د امریکای سره د یو متحدینو سره یو تړون لري نو دغه هیودونه کوشش کوي چې افغانستان خو بیا دړي مهم حالتونه چ لري جیوپلیټیک جی اکونومیک جی ستراتیژیک نو یوته په کاتو سره دغه د پرزندیچینو د روسي او د ایران دغه ټولو هغه چلورلاره کې چې افغانستان پروت د ټول متضاریر کوي چې افغانستان ورتنه امنه وي نو پاووس واخ کی چې تر څو پري دی افغانستان په کلی ډاون سره تدویونه شي او دی نړی ټول هی ودونه سره د دی په بډي افغانستان په منابعونه چیلری د جګړم ته پدم دی ده دی نتیجې ته نه ورسېدل تر هغه وخت پورې امریکا بر لاسیده ز امریکا وسپورې د غوخ کی چې هر څه افغانستان وسنۍ حکومت پر رسمي توپیشندلو موږ بندیزونه په لګو نو دغه ته نوې اماراته کراتوي شاراکه یشه ګوا کې نړی د وانسن په تړاو له اجماع نه لري خو په عمل کې بیا ټول نړی په یو غا کې امارات پر اسمت نه پجينو د خو اجماع ده نو اجماع تر اجماع فرق لري وزګور دی د هیوا دونه په غختن او کوم ډیر تفاوت ده امریکای د پاره دا غو ده چې دوی د شهر ور کوي چې موږ دالتایو په دې بشر حقوق په نظر کېونی ول شي یو غو یو امریکایان چې دلتنیول شي دی د اسلامي امارت یو څو پسن پول گنتانا موک دي وایي چې په دې تبدولو کې اغه وایي چې موږ دا شرطونه دي روسیا او چین ایران دغه بیا وایي چې ټولګډونه حکومت دي داسې مسایل مخادر مواد نه لیول تر ژوند باید موهار شه والسلامات شهزادای صاحب داځته اوسیس نوم има راتګوري چې قزاقستان ته ازبکستان ته آذربایجان ته سفیران لیگی او لیگی یو تازه د می سفیران به هملیک د بجې امارات سفیرانی دغه اقدام دغه پریکړه یاد لاست راوړنه چې زیرې لري دو انسانل لپاره بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته زمکنی صاحب ته انصری صاحب ته همدار غې تلویزیون ټول لیدونکو ته عم د لاتیرو تقریبا 3 کلور رئیس چمارات حاکمیت را رسیدلې ده د منځنۍ آسیایو هوادونو سره تقریبا روابط یا پټولې کومې ویلې شوې د منطقوي روابط د اسلامي امارات له ډیرو هوادونو سره مثبت تو یاني ډېر هيوادونه د افغانانستان کې سفارت سفارتونه اخلاص کو ډېر هيوادونه اجازه ورکړه چې په خپل هوادو کې اسلامي امر سفیرانو منیلتا دا د دې څوړخه ډېر مهم دی لمړی دا چې هر هيواد ځان ته ملي منافي لري د دې ترڅنګ چې په یو نړیوال قرارداد کې دوی سره شریک دي یعنی ملل متحد په منشور ترچاتلاند یا په امنيات شورا د چاتلاندي د دې با وجود د منطقيوي غټي هم لري د خپل امنيات ملي امنيت د لپاره هم دوه کار کوي د خپل اقتصادي غټو د لپاره هم مناسبات او تجارتي زوړي کې د لپاره هم افغانستان دوی د دی لپاره ډېر مهم ده په دې په سودا له ایلو باندې د افغانستان د حسينی یا فعلي حکومت سره د غاړې روابط جوړ کې اوول دا چې افغانستان یو مصرفي هوا د اقتصادي له هازبندۍ او د غوړې د صادراتي هوا دونه په خصوصاً منځنۍ اساسو هوا دونه چيتي چې د خپل توګه د پرایو مارکیټ پیدا کی چې افغانستان یغې د پرایوخه مارکیټ دا دویم دا چې دوی غوړې د مارکیټ د پره لار پیدا کی او نور هوا دونه ته د امدرغ افغانستان لار لار وکي او حتی وکول شي دوی آزاد وبوت او جنوبي اسیا لار پیدا کی دریم بحث دا, دا چې دوی غوړې په افغانستان کې پنګونه وکي د قزاقستان متواتر د سوداګرو تجارت سفرونو همدارنګه د سوداګرو سوداګری وزیر را تاګمدارنګه د نورو هیودونو لکه وزبکستان افغانان سو همدارنګه د ریل پټلې کومه غچ روانه ده حکومت شوی ده د ټولغه مسایل د چا هیودونو مجبوروي او خپلغه ملی منافع او ملی ګټو ته په پام سره چې اسلامي او مار سره د سیاسي اړیکاتات کې هغه اقتصادي اړتیا او تجدید په منطقې زه غواړم چې فکر وکړم چې نسبت دی سیاسي اړتياو په پرتلوي اقتصادي غوښتنې دي چې زیات مټرح کیږي سړي غوړي غوړي ترانزيت او تجارت پکې زیات کیږي د سیاسي مسایل ت핸دي دوه پاملرنه نشته لا شک پروتګور یو خدا چې امداغه چوه هوا دونه چحتانه ټوته دوی اډي ورکړي وي په تیر شل کلو کې لکاز ازربایجان او مثلا ازبکستان دوی دي نتیجه ته ورسېدل چې د نړيوالو غا کاذب شو او نه چې دوی دلته ورکول چې د دوی پښتون کې په افغانستان کې امنیت را شي مخدره مواد به صفر شي امدارانګه د دوی په اصطلا باندې تر حګر به لمنځه وړل شي هغه څو نشول یعنی دوی دي نړيواله په غا شوار باندې ګز به باور شي وی دی او دوی غاړي چې په خپل خپل هغه سرنويش په لاس کې واخلي او دی نړيواله غستر قرار داد یې ملل متحد نه بګه دوی د خپل منافی او پړه بند فکر وکړي پین فرادي لحاظ باندې دغه هیوادونه او پاین زمان کې دغه ستر قدرتونه چې په منطقه کې وس و وسله روسیا او چین او هند دغه موقعت لري د دې دغه وړه هیوادونه د ته هم ګوري دوی مناسبات له وسنی حکومت سره پکومه کچي یعنی په لکه چین چې چی د افغانستان او وسنی حکومت سفیر مني نووزبکستان او تاجکستان او مثلا قرغستان ازربایجان چې وسې دغه مسله مطرح کړي د چټي سفیرانو مني دوی په خپل زړه کې چې دوی وکولې شې د فرصت څخه استفاده وکي چې کوس په افغانستان کې وسنې هو امنیت او ټیکاو همدارنګه حقیقت چې د امریکایانو یوه ناټو شتون دلته زینه هیوادونه تخه خطرېصاصي دوه هغه چې نشته وس فعلاً نو دغه دوی ته زړه ور کې چې دوی وکول شي د دې فرصت څخه استفاده وکي او په نیمه زمان کې د افغانستان جغرافیه د ترانزټ د پاره وکاروي او ترڅنګ په افغانستان کې پنګوانې تجارت هم دوی کار وکي او د دې لپاره دوی مناسبات تزرات لري سیاسي مناسبات چې د حکومت سره اشک پرته چ دوی نړيوالو سره لکه څنګه چې تم بخ کې سمګني سره نه پکتنه وکړه چې په ځینو مسایلو کې شریک دي اجمال لري لکه د ټولګډو حکومت لکه د بشر حقوق هغه څه چې موږ مخ یاو نه وکړ چې په ستر نړيوال قرارداد کې شامل دي هغه ته دی اشاره کوي هم تر څنګه دی غوړې خپل منافع هم په انفرادي له هڅ د هیوات په کچا دی هیوات په ساته باندې خپل ګټو لپاره اغه د لپاره کار وکي او په ټیټه کچا باندې یعنې دا څنګه دوی رسمي اعلان وکړي چې موږ اسلامي امارات پرسمت پیژندلای دا بغير رسمي توګه سفیر ومن یو کول شي هغه تجارت لپاره لار خلاص کی پهینې ځمانکه دوی غ خپل امنیت لپاره کار کړی و چې اوس په افغانستان کې دوی په تیر دریو کالو کې دوی ځان د پاره کوم خطر نه دی احساس کړی د مخدره مواد په وړاندې کوم هغه فرمان صدر شو د اوسنۍ حکومت له آدرس هغه ته دوی پام د چې څومره عمل شي و د په پام سره دوی مخکې ځي او خپل سیاسي اړیکات له اوسنۍ حکومت سره یې final imarat ruli ki kho pa de ma yas ki da afghanistan pa gawand ki tajikistan ham da che puli lari da afghanistan sara aw market tijarat aw sadarat wardat ham da rodal khunan toruni tul dad chil tourism la afghanistan razmi muadim khadir la afghanistan razmi an da afghanistan dewasni hukumat aga mukhalefanu ta kradinas to pastu jaza ham markazi sanga da se mutanaqis siyasat al markaziya ashana da afghanistan prulan de par mahrawand bismillahirrahman rahim ta se درانو ملبان او خاغلې څم کوي خاغلې زازي همکارانو معزز لیدونکو درتون کو تاسو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام موږ او تاسو کې سیاست ته هم د ورځنی بازار او مارکیټ پوسټرګه لګ غلط نظر وکو په دې بازار کې هرڅوک د خپل ارتیا ور متہ او مال پسې ګرځي او هغه راپورته کوي بل او هغه څه چې په کار نه دي که تاسو هرڅومره ارزکې د غوړي خریدار په بازار کې نه پیدا کیږي فهم دی اساس دا چې د بازار فرمول دا دی چې ارزه مطابق تقاضا د خلقو د وختن مطابق به ته ارزکه ز فکر کوم هغه مانورونو چې نن سبا په سیمه کې کی اجرا کیږي په نړۍواله کچه د افغانانستان په اړه دا اکثره د نړۍ د غختنو په اساس یا د غوی د تقاضاو په اساس د غوی د ضرورتونو په اساس دي کله منځنی اسیا هیوادونو تمون زیر شو چې چین چې مو قربان دي ډیر حساب کوي چې د افغانانستان د سته حکومت سفیري منل او يا منځني اسياي مني مثلا روسي ته निजामي يا تشا ماعرفي شو دغه ته کزیر شو په تو بودو کې یو امنيتي استخباراتي او اقتصادي نقطه نظر نه يا لدې زاویو افغانستان ته لیدل کیږي او په دې برخه کې هغه خلک د خپلې ارته مطابق د خپلې تقاضا مطابق کې د خپل ولسونو د تحفظ او امنیت لپاره او یا هغه تشويشونه چې لري د خاطر د حرکتونو تر, تر سرکې هغه څه چې موقته قزاده د افغانستان د خلکو تقازاده د شته حکومت تقازاده په حقي اساس تر اوسه پورې هیڅ سیاسي او ډیپلوماټیک قدم نده پورته شوی دوړ خو نه ده خونه مې خونم نه نه د اخوانه بال دغه انا خوب هیتم نشتا کوم سفیر چې د کوم ملک راغلی په افغانستان کې ځای لري دغه بیرغ پورته دی دغه بیرغ په دروازه لگے دی په دفتر کې لگے دی کله چې ستاسو را مجالس لري ممکن دغه بیرغ نه استفاده وشي که کوم مشران راضي بیرغونه لګیږي مګر متقابلا مون ګورو چې دلته د دی فاکټو ډیپلوماسي لارې خپلېږي نه د اصلي اصولې او تعریف شوی قانوني ډیپلوماسي او سیاسي اړیکو تاسو وینئ چې په روسیا کې د فرهنګي निजामي تاسیساته او کدهغه ملکونه دي د رسمي سفیر په توګه د رسمي ډیپلوماټیک اړیکو په نوم تروسا پورې څوک نه پیژني او وایي چې موږ په تعامل کې یو د افغانستان سره د دې حکومت سره فکر کوم چې یو ځل به کم څغوله د تعامل کومو ګټه سي په غوته ناکي او دا څه خبره د پولی پټي په اصطلاح تعریف کوده د د تعامل معاملې ته وي. کچ لو کچ دوه څو اخلا څو راکړه هغه خپل د د یو سفیر یا استاد په مقابل کې پورا وګد لیست لري هغه درنغوالی متقابلا چې ته غواړې چې ما رسممن پر رسمیت پیژنه دولت می پر رسمیتوبې جنہ ایه مې نظام پر رسمیتوبې جنہ حکومت می پر رسمیت او ما ته مسره پاغه پروتوکول مختل نشه چې هغه تعریف شوه سیاسی او ډیپلوماټیک عہدناله والواري کو پروتوکول دی د هیڅ هیات سره متناسب نه لرو د غلطه دا چې موګ بعد په دغه اړیکو بیا کتنه وکړو ډیر داګه اړیکو ته په سیاسی سٹیج او پراستیج خوشاله نشو بلکې ترشای حغه توری معامله حغه لوی معامله چې متاسفانه ده درنړی د خونو بیا په مونږ تحمليږي دې ته ډیر مهتات اوسو پښمیرل شو او او معصيبه شو انځار ورته وګورو او فشار په نړی راولو کټستا اړتیا ده په افغانستان کې ته تقاضاوي او ضرورتونه لري خو زم میو ته تقاضا لرم چې هغه د رسمي ډیپلوماټیک اړیکو دا نه د تعامل او نه د معمولو فاساس فل حضرتل تم غویل شو چې د منځنۍ اسیا هی ودو نه دي ک چین دی, دی. او ک نور هی ودو نه دي زموږ نخپل لوی ګټه اخلي او په مقابل کې مکتع د د د یوم ټی کې سپم شو په اندازه ګټه هم مثلا نو څه نو موږ د کومي ګټه اخلي څه استفادې کوي لمونه او موږ نه شکایت تاسې ګوري هغه یو یو اساسي هدف تدوي دا چې دا افغانستان د زاوی او نقطې نه دوی امنیتی مسؤلیت ولري او دا ډار تر لاسه کړی په مقابل کې ممته د امنیتی مسؤلیت او تحفظ نه راکې همدغه ازبکستان او پټرک امریکایي اډیل ته پرتېوی ل آمریکایي اډو په افغانستان بریدونم کېده او او, او قوتونه امروزل کېده وراتله دغه پاکستان خپلې ګټې اخلي خوپتیر امارت کې ممدا پاکستان او امریکایي تلاره ورکل موږ خو په د دوی دو په واسطه مات یوادی دلتا نه د چا سمندري زواکرا داخلي دیشي پرته لدی چیز موږ دغه شریر گاونډیان یاخه گاونډیان تلار جلسی ورنکې نو فل هزه همو غویا چې د پاکستان نه باید جدي تضمین واخستل شي چې بیا به د افغانستان د خلکو سره د افغانستان د نظامونو سره د افغانستان د غټو سره دغه جنایتکارانو عمل نه کوي لکه بوست چې لار ورکړه اوزبکستان به دا کار نه کوي ایران به دلتا دل ترا فاطمه تر نو نورې دل نوروزی پاکستان به نوروزی او تاجکستان به هغه سیمه عملیه طوري عملیه لوب نه کوي او روسیا به نه کوي بیا په دې ملک هجوم ترڅو چې دا دا نه تر لاسکړي هغه موږ نامنيتي اقتصادي نورې غټي اخلي او موږ ونه لرو دا, دا ناکامه او بدنامه لوخه سم کړه چې دلته ځینې هیوادونو سفارتونه فعال دي روانسان بیا دې دوه ملکونو خفاله دي خوېژن نشته محدودیت زیاته تګ راتګ ضعیفه ده سکالرشپون دي بورسیو په برخه کې ډید کم دي تجارت پر وسره ضعیفه ده محدودیتونه سره ډیر زیات دي نو د سفارتونو چې په کاوه کې فعال دي او په د ګرین زونو خصوصا هغو ته چې جنو نیوي دي د غټه افغانانو ته څه ده یو ویزه د اوسپکستان چې په پا خو پاویا ډالر باندې اوس پسترونه پیدا کیږي د متحده عربی اماراتو ګټ د پاکستان غو چې په تور بازار کې په سړي ساتو کې پیدا کیږي خلک رسمي ورته اپلای کوي یا غوښتنې کوي هیڅ نشته نو دی دوی دا غټه وایي څنګه پراته دلته وزګوره ده شړای داسې رغلي دي چې د افغانستان او سنۍ حکومت هم دام غنیمت غنی د مونږ غنیمت غنو جهاد عقل دلته خو دي امنیت شورا دي دوه د ایمیر له سفارتونه شته په پر دپلماتیکو یاني دوی مونږ له خوګو خوګي ګوتن را نیولیو دوی تر مخاله تین او یقینا وزګوره دوی مونږ سره تعاملات نه کیچو لازم دي دلته ویریګي دا هیبدونه چې د لوی سفارتونی دلته ولار د ټول ویریګي دی امریکایو دی غو متحدینو چې کوم غفنانو ستر دیرنيك دی شو دا سينا چې بیا دوی منتظر بارونکي او دا هم غول د ځربا خورکي هغه د 4 وخت وای چې افغانستان سره بدی ام دی اتیات نه کار وکړي هم د امریکا او د انګلستان او جرمني فرانسا او کاناډا او د ټول د و صنعتي ودونه چې کوم دی د همدغه کوشش کوي او د امریکای داکټرین وس د ویل حال د پرمدا د اچې دی روسو چین په څان کې د ایران داغه مو مالک چې د نام نه وبسته دي چې تر څو پري دوی په اقتصادي او په سیاسي لهاس پر مخته وګنئ دا خو د دوی پالیسی ده توسګوره تاجکستان وګوره هغه کې فرض دهلی وګوره بیا په روسیا کې بریدو وګوره دا هغې لري خبرې دي خو شي کې وي دوی, دوی وبلته کشتمات دي سترای دي لوبید نو په یو حرکت سره تو نوخصانات د تاجکستان غریب ملک ته ورسیدل او تاجکستان او پاکستان و افغانستان د تقریبا سره پی وخت کې پروت دی په دروسترو کې غربت چیرته غربتي په غوږي کې خام مواد یعنی ارزان مواد شپیدکیږي د هر نه و عملیاتو د لپاره د هر و وسایل وسایل د لپاره نو ترهغو په ریچی څو په د سیمه کې یاد نه ډې پکاچا دی افغانستان او دی پاکستان او دی تاجکستان پر سر باندې یوې کوټلې نتیجې ته نوی رسیدلې د حالات بمداست سبصفان دی خا یعنی ک بیا امریکا پکې زبرځوا کوي او د سیمه لام امریکانو ډارېږي نو بیا نړه بهواز په امریکا کې را خلاصا ک چر وخت دی امریکا پریکړه واه او وخت دی واشنگتن رضایت او وزيات به خکېږي ک نه به دا حالت بر روان یقینا تر اوسه پورې امریکا پرا لمریکه تار کده یعنی په اوله نمره کې ده هم په سیاسي له هست هم په اقتصادي له هست هم په نيزمي له هست او تر اوسه پر د 2 د ډالر ارزښت نه درکم شوې امریکا داسې جګړه ولولې ده په تخنیکی پمدي په هر نوې جګړه ولولې ده د 2 په څومره هیودونه کې دي 2 د دي نو دا ور ملکه نه ده او دی غرب د اوس وخت کې د روسي د پاره تومره لوی سرخوګای جوړ کړی دی اما روسیا او چین او ایران هم امداغه سی کوشش کوي چې په فلسطین او اسرائیل کې دوی ته سره وګړي کچې دې نړۍ وايي او امارات وايي چې چاره نهسته چې بلشهرامګم داشیب تعامل وکول امارات سره په اول ان لا مختکیږي امارات په رسميته پیژنې واقع د امارات په تقدیر کې رسميته پیجندنه نشته دغه مسله به اوره راضي په دته وروکمنې کې امارات یوه څو محدود حوادونو تر اوسه پرمچې دغه تقریبا 3 کال پورې کې هیڅ سیواد په رسميته نه پیجندل افونان هم حیران دي چې دغه اوره په کله راضي له شک پر تاسو افسانه چې د رسميته پیجندنه مسله زموږه نړیواله قضيه ده یعنی نشکېدې پهغه صورت کې کېدای شي چې کله نړی همدغه یو قطبي حالت نه مطلق وځي یعنی په شرقي داس بلاکونه داس قدرتونه اوس په دې حالت کې دي چې د نړی د یو قطبي حالت نور پاتوري او نړی په څو قطبي حالت باندې ويشي نو د کچیرت دغه حالت لاړو بیا امکان لري په ځانې شرایطو کې او په ځانې وخت کې اما تاسفونه زمونګه معاملې لا امریکا او ملل متحد سره د په دیبرخه کې ترڅو شي زمونګه د مشکل غوټه د غو سره خلاص نشي او مونږه مشکل د غو سره حل نکو ترغه وخت پورې عمومي رسمیت پیژندنه یا په نړیواله سطحه یا د سازمان ملل په غا کرسی باندې زمونږ د استاذ ناسته دابا زما په نظر ستونزه منه ومشکله وی نو به شرط کنه چې زه خوشاله کوسي ګواک چې نن ته مسافر ولېګل روسي ته مو ولېګل ایران ته مو ولېګل چې کڅوړه شبه د امریکا په لاس کې ها ګور مونږ په اوسنوي شرایطو کې باید خپل ارتیا وي هم مصيبه کوږي لپاره هم باید لکه فکر وکړو چې مونږ په کوم حالت کې خپل ځای او موقيف وېدو پیژنو مونږ اوس په داسې حالت کې قرار نه لرو چې مونږ دنیا سره په پزېنې مسایلو کې ډېر وو مونږه اړتيالو چې زمونږه وسنۍ ضرورت د ایجابوي چې مونږه هر هیوا سره باید د کپاسټيټا کې چې په لوړه کې چې باید اړیکات او مناسبات جوړ کو مګه دغه معادله چې مونږه تر سره کو پدې کې بزمون ګټه ډیره نوي پدې کې شک نشته هم که موږ ته هم باید مونږه ترجیح ورکو او غیدو لپاره هم باید مونږه په خپله هم باید په دې کې اجازه چې تمرکز زیات شي امریکه هم یو مهم لوریدا د دغه خپلې د نړۍ مو کلوکی به سرپراسته کمد در کړي چې امریکاونه غواړي خوڑې شنبې شاته چې د چخونه کې چې ټول راس په دې شوار ورکو چې امریکا مو ما تکړه او مو استله امریکای مو وس غلول اووس <متحدث> پايسم خو بیرته قایته کړی دی ویزه بندي کړی دی بانکي بنديونه خو هالي دي رسميتمونه په جنه چا کوم ملل متحد کړي درکه ټول شنه به توسم پلاس کړي به د مونږ نړیواله اړیکه دنیا سره غربي دنیا سره یادي امریکایانو سره یادي اورپي ټولنې سره اړیکه باید د دې لامل نشي چې منطقي اړیکې سره روابط خراب کو او په برعکس بیا د منطقي روابط باید دې باعث نشي چې مونږ نور نړی سره روابط به خراب کو سمون د پاره یو تادولي سیاست په کار ده په دې برخه کې او دې لپاره باید کوټلګه مونه پورته شي په سیاست باندې او مرور کولاږي نتیجې نتیجهګيري ارزیابي کول په نیمه ځمانه کې د غېد لپاره نیوی تګلارې جوړول دا یو مدبر حکومت بهرنۍ دسګا هغه مهم فکټرونه دي چې به د باندې به دوی کارکټنه وکړي د څومګه پتیر یو کا چې څومره لاسراونینلر ډیپوټه آینده لپاره به څه وکړي پتیر دوه وکړي چې لاسراونینلر لیسزوف مدرلدو هغه باندې به کار وشي مونږه کچين سره اړیکو جوړو باید امریکانو سره اړیکې خراب نکوي کړي وایتولن سره اړویت پرځ مثال خرابۍ کې باید روسي سره اړویت په خراب نکوم د ټوله تعادلي یا بیلانس سياست چې موږ باید مو مخکوي تر اجازه ما په خيوسان سره چې کله امریکا سره دې کېدو نه مهمه دي خو امریکا وایي سمګ مشروط تعامل غوړول وسنی حکومت سره حکومت هم دې په ضغړ دې ځواب ورکړي چې هیڅ چار فرمایش نمنو او دې چ امر هم نمنو او ځخلق هم په دې معنی چې ایران دې چې کاوس ملامت څوک دې سلامت څوک دې دغه تقابل به څنګه تعامل تزيدغه وسياست به تر کله پورې پاتیکو وسنی سياست فقط فشار ده پریکوند بایکارټ دغه مسله دا خو هر نظام او حکومت خپل سیاسي دکتورین امنیتی او دفاعی دکتورین دغه سي د بهرنی سياساتي یا ډیپلوماسي دکتورین بای تعریف کړیو دغه ټول مثال بای تعریف شوی کوي چېرمه غربی نړۍ وینو که شرقي وینو که افریقا ته زو که اسیا او نور ته زو د نړیي تعاملات یا په نړیوال پرستيج او سټیج خبري اترې خپل یو سمیر جواب ته پرنسپون لري او هغه پرنسپون ته باید تاسو آی آر او تیار ووسی او متقابلا په هغه سیستم خبرې وکړي کوم ګټه د ډیپلوماسۍ تلاش شو د ډیپلوماسۍ په درسونو کې مخکې چې دغه بحث شریک یو لاندې ووخلبم ترنو لیدونکو ورزلانده د مخدول ادمي ورسته توضيخي خبري دوام لري توضيحو خبر ته به هم خره خلاص مېره بونيان سوي نو no, uh, خبره په ډيپلوماسۍ او د ډيپلوماسۍ په درسونو په اکټونو په پرنسپونو کې تاسو د الف نه تریا پورې ډېر مسایل دی چاغی ته په عملر نه کیږي آتا د ډیپلوماټیکو مجالس او مل مستیاو کې د د قاسو کې او د پنځې په پا پور تکول او د دې په غږ هم رسمي درس ته چې د بعد سالز دکریو په غو مجالس کې أغسي ګلاس سنگاپور ته کی قاسو خر سنگاپور ته کی څنګه په قاب کې دی نو تاسو فکر وکي چې حالت تر دې په ظرافتونو خبرو کار کیږي خبرې دی به څومره شمیرل شمیرل یوسي مکاتيب او مراودات که غره رسمي مراودات یو که شفاهيدي لیکلي یا شفاهي دا څومره شمیرل یوسي نړۍ نن په یو اساس روانه ده چې هر هیواد بیا د خلاصي قانون ولري اغه د اغه هواد اغه بش پړ هویت معرفي کي او تذکيره ده لکه موږ او تاسو د هویت تذکيره لرو لیکلي دي د افغانستان اسلامي امارات یا جمهوريت یا شايي نظام بیا کورانه او چار وزارت بیا د سړي نومي پلار نوم د نکون نوم کله ول وسوالي و غیره اوسانه یستوک نه د کوچیانو د نقل مکان دا او داسائل جمع وره او ټول هغه دراسونه سم ده د دې په اساس ما او تاسو ما او ستاسو د ملت او د دې حکومت اداري پیژنه او د دې په اساس ما او تاسو پاسپورت اخلو چې به بهر سفر کوو دم هویت شو د ملتونو او د دولتونو پیژنده نه او د ملتونو بیا دیوبل سره دغه سی تذکيره لري چې هغه ته اساسي قانون وایي چې په هغه کې د دا حکومت داول مراویدات سیاسي دکتورين امنيتي دکتورين کوراني سياسات بهراني سياسات اقتصادي سياسات اجتماعي سياسات د خلکو سره مراویدات د نړيوالو سره مراویدات د جرایم سره ډیل او راشادارشه د نړي سره ډیل او راشادارشه په دې کې بیا د مجرمینو د اخیستلو ورکولو کدیو بل ملک مجرم زمام ملک تر ازيده غي ضرورت سره تعامل زماده قانون په اساس کیږي کزما مجرم یا یا مفورور بل ملک ته زیغه ما سره تعاملات لري دغه نه چې دلته د دغه اساسي قانون چې مور د قوانینو ورته ویلی شو دا غي په اساس بیانور فرعي قوانینو زده کیږي چې دغه دلته ز فکر کوم دغه تذکيره یا دغه هویت نړيواله ته تروسه نه د معرفي شوي او اوی د شاک پاسترګه مونږ ته ګوري او مونږ چې څه غواړو اغوي زموږ وخت نه نه برابر د کول شي او اغوي چې څه غواړي دلته اساسي قانون نيسته چې مونږ دا غي پاساس دغوي سره تعامل ته آماده شو او رسمي تعاملات سره سمکرای سبنریوال وایي چې صوبې د امارات په کور دند نشته نو کېتې تغیرات راوړي دلته پرچاړي کې سره پراخې دي انجنونو د حقوقو مسله د اساسي قانون مسله د حکومت جوړښت اماراتو چې دا د اوسن کورنی مسایل فکر کوي هم دا سیده کنه ارتيواد شي یو څه تغیرات راسي چې دغه فصل په واسب باندې بدلسي ګوره د موږ خپل غختنی دی په هوا دینن لکه سنرل غلوچ راغلی وو هغه د افغانستان حالت ارزې بکل بل اخر د د پرځای به کی دوا ډیر مهم عنصر وي دا چې یو اساسي قانون خبره او بل لوی جرګه لوی جرګه دغه په خاطر چې اغه مذاکرات هم دیونه نو وشي او بلخره اغه غوښتنې چې د دی کور دیننه څو وخت ندي او د کور نه دی باندې څو وخت ندي چې دغه لپاره یو بديل را پیدا شي हल्ला را ورته پیدا شي مونږ افغانستان چې واړو د نړی سره یو ځای شو به دی د نړیوال اغه څمیارونه چې د غوتم په ملرنه وکي غوتم زرونه یار کو دا سې نشي چې د لای چې مونږ یو غوته یو مخو جدای مونږ کور نه مسائلات وزد د حقوق انساني حقوق د خومنګ په اعلانیمه ریم ذکريدي همداسي په جنيف کې کنفيشنونه دي دي او غوته په تر شامنګ دي قبلي موهر یې خايده مون دي غونه نشو وتلای همداغه ست تجارت او سپورت او تعلیم او تربیه دغه هغه په متحد المال مسایل دي نړې دي چې اته کوم هوا دي نشي کولای چې تمبیل او تجهیزي کې ملل المتحد مجبور دي چې خپل بودیجینه دغه ته بس پناوړ کی دغه مسایل دي چې اوس دوی په حالت دی پاره په افغانستان کې لږه د مرغه په کله چې خپل منځي جنگونه پیل شول په هغه وخت کې مخادر مواد را مست شول هغه موږ نه دي را مست کړی ته موږ په پیډوم نه خدي نه لوالو پنګونه و بدلته بیا چې کله لمړی دی اسلامي امرت راماست شو دی وو فرمان په ذریعه سره یو بوټیم چانه شو کړلې صفر ته ور رسیدل کله چې بیا نړیوال رغلل دوباره بیا 100% ته وختل اوس بیرته بیا صفر ته کوشش و مخادر مواد غوړي موږ حکومت د هلي ځلې وکړي په داکي دا موږ ستا یو چې رېټیکل صفر ته نړیوال تروريزم تر هاغه وخت پرې چا ډیر برډونه بکېدل هغه مه هر کړی دی خ څو سره کار دي د نړی ترمن نړی به دغه مرسته وکي د تروریزم مسله خو دینه دا هغې رضایت به دی جا وړي هغه وسایل غړي په افغانستان په دې توګه خو مرسته کوو بشریم رسته کوو په میلیارډونو ډالرونو د لیگلی یو بشری مرسته دی یو دا دی چې دی هر عمل د پرتبې دي مشخص اسباب وسایل ورکي د شي مواد 0 ترره سوال اې دي موږ د بدلی مايشت سره خپل مقابل کې نړیواله ټولانه فرضن د بشر د حقوق په مسله کې کچیر د جنکیانو مکتوبونه خلاص کړي نړیوال خبي دې د ټټر وې چې منتاسته نړیوال بنګ ویل چې د جنونو خوځي خلاص شي 8000000 ډالر پرځښټیری پروژه به د لاسلندې ونیږي ګوره د دغه د پرخو یو بحث زرو راته یوازې بوري باسته ضرورت دی تر څو پرې چې زه د اسلامي امرت چارواکو سره غاګي غوې په دې باندې به وره دی غوي چې کومږي یوځوڅ قبول کو سبب به بل شرته بانا کی خپدي کور سره خپل اولاد ګروګانونی نه دا اوس که څه د اوس خبره باید دغه دی چې دا به دې موږ په ګرافغان وننستو موږ دا وکو چې د 19 سره لکه د اوس په د اختریز پیغام کې د امیرالمؤمنین یو ډیر مثبت تکای وغه دا و چې د 19 موږ یعنی تعامل ته تا تیار یو بل دا تر ټولو ښه خبره ده راځي دي دي ولسنه <سؤال> دي وداسي جرګګي جوړ شي دیغه به نفوذ او بایتباره خلکونه چا غوی دي غیر مستقیم دیغه دولتونو سره باسول لري <سؤال> چترسود دیغه ختنې راوخلی اسلامي مراد سي تبديل <سؤال> کي دي دغه نه واخلې غوسره تبديل کي کله چا لته نتيجه ته رسیدي بیا دي رسميت ورک ته خیر او سلامات شه زادة صاحب یو څه په کور دن ظاهره دا شیخ کاری چې باید ستاسو ټونکو تغیرات راشي تر څو د اعتماد جوړ شي وللو کدا د نړي پلمه هم وی د پلمخه به پاتور شي چې وشه د خبره کلک را نیول د چتا دنجون خو ځخلاص کې تر څو مو اعتبار وکو او اعتماد وکو مهمه دا چې دا مسله حل شي کغه وړ پم د کار سي اعتماد کې خو اعتماد به جوړ شي کې اعتماد اعتماد نه کول هغه پلمخه به نړي ته افغانان ته ټول پاتور شي منصور صاحب بنیازه صاحب ګوره ښب ځيني هیوا دونه سیاسي غرايز لري او سیاسي اهداف لري او د امندغه بهاني ټینګيني وليدي حتی پدې کې ټول هیوا دونه او ټول نړیوال قدرتونه پدې کې اجمال لري په داسې کې متاسفانه په تیرو درې کالو کې مونږ د دې غوښتنه بار بار کړی ام دا امندغه سټیج له نورو مرسنو له ادرسو تاسو پدې کې ډېر هغه کړې چې دا مسائل به حل شي د سیاسي قانون مسله د حکومت کې تنوعات چې باید را منسي شي په ان زمان کې دین جنو د تحصیل او د زده کړو مساله ده ټول مونږ تاسو ټول الحمدلله مسلمانان او دی واحد کلچر او انانه به خواندان مونږ په دې باور واقیده لري چې باید د اسلامي فرزي یا حجاب په چوکاټ کې هر کار چې خزه کا کار کوي که زده کړې کوي باید په غو کې چوکاټ کې تر سره کی دي هم دي په چوکاټ کې باید د پاره اجازه ورکړ شي او دغه ځما په نظر باندې لومړي ته به یاد حکومت ځکه چې مونږ د نړیوال سرپدی کې په جنجال کې کېدیو او عامدغه مسائل مونږ د پاره د نړیوالو او زموږ ترمنځ د د خند پتوګه واخیستې دي یعنی یو اساسي قانون ګورې د احکامو بديل غونه د مونږ نه وایي چې احکام د خدای نه خاصه تعدیل شي او د دې په ځای د اساسي قانون رمسته شي اساسي قانون یو جلا بحث ده چې مثلا مونږ سي خارجي او داخلي سیاست په کې تعریف او د عدالتبا او حقوق په کې تعریف او د حکومت مکلفیت او مسولیت په کې تعریف او اساسي کار کې په کې تعریف او ملي شعایر کې تعریف وو دا ټول هغه شاوند چې د اساسي قانون په چوکاټ کې راوستکي او د دې ته وسنۍ ارتياد او ضرورت خپل حکومت هم په دې باندې پويي او زموږ نظر باندې دوی لمړیتوب باید دغه مسایل وچ دوی څنګه په حکومت کې هم په داخلي سیاست کې هم او د اساسي قانون په رابطه هم او د زده کړې د دین جنو د مکاتب او پانتونو په اړه هم باید وضاحت په نګړې کې واره کې او دې لپاره کوټلې ګامونه پورته شي ځینی ګوانډیا نو ځینی نور قدرتونه پدې کې هیڅ شک نشته چې خپل اهداف او موخه تعقیبوي او دې پاره نړيواله لابيګري روانه ده حتی د جنو قومي تفروقات دي پاره چې په لويکه چې په لويکه په تیر دوهاله سيز کې کار شوی ده هغه مسایل هم راپورته کیږي په قومي جنسا او مثلا نپرټایټ جنسيتي دا ټول مسایل د نړيواله پروپاګانډي په اساس باندې اوس په نړيواله سټريچ کې چاليږي متاسفانه د دې مخنيوي لپاره وایم موږ تدابير پلاس لاندې ولرو او دې لپاره تدابير چې دغه مثلا د دوه نیم کلو کې دا مسله حل شوی نه دي او نه حل کیږي په هلکوی نشو په اورډول د دوی همدغه نیوکو ته مشروعیت نه ورکیدغه وضعیت چوه دوی پرختیا دی په حق دی دوی غوښتنې وکړلې هغه ده ملاتم غوړی مګیم غوړو خونه کی حکومت ته وړاندن لري فکر نه کوي په دې کار سره حکومت بیرته ځان ته ضربه وهی نړيوال نړيوال په حقیقت کې ځان هم د سترښتیا ثابت کړي په دنیا کې ځکه چې یغوی وایي چې مونږ چکه لوي چې اسلامی امارات تزده کړو مخالفت هغه د مکاتب او پانتونو ته لري دي مونږ چکه لوي چې د دوی مثلا تک حزبې یا تک گروهي حکومت جوړ کړي دغه جوړ کړي یعنی دې مسایله کې دوی نړيوال نړيوالو په په دنیا کې ځان هم د سترښتیا ثابت کړي دا چې زمونږه پوړاندې 악سل عمل څه ده زمونږه پوړاندې تدابير څه دي د پومنګ پور رابطه لري چې څنګه دي پروپاګندو او د دي افواحات مخنیوي وکړو څنګه دي تخريبات مخنیوي وکړو دي دي پرې معقول او کوټیلی سیاسي ګمونې په کار دي چې په دا. داخل کې هم مخصل شي ترڅو مونږه په نړیوال سیاست کې او کریډټ کارت لزان سرولرو ترڅو وکول شو نړیواله قدرتونو ته غونډیان او توندران غلا هو ودو نو سره چې مونږ ور سره په سیاسي ډیل کې او پر سیاسي کشمکشو کې واقعي هغه باندې ورلسای ترلسای د دې ځلته منه ان سوري چې څشوغه افغانستان چې ترپورنه پوری اریانا او خوراستان د هندو حکومت له جنه ټاکل کېدل د پاکستان خوځنه او د ایران چې حکومت له کابل نه ټاکل نل نه ایران اګدیمو کو بو باندې موختار راکې پاکستان جېټ راج د تپمباریان کې یو د افغانان نوم پرې کې په سر ټکو کې راغړې د چاغه هوا دسه په کینجونی مکتب ته نسی ته دا واجد پریکل دوام کوي کوم جې ته زو کوم لوی باندې راونی متاسفانه د تطلسل جاګړو چې د څو لسیزمګوستاسو په هوا د ولست تحمل شوی نړیوالو کاشما کښونو دغه حالت ترا واسطو عدالت نهفاق او شکاک را منستل د لسیزمګوستاسو هغه ملي وفاق لمنځوي وړو زمګيوال لمنځوي وړو زموک خپل منځي باورونه او اعتمادونه ل پراه خو ستونز سره مخ کړه نن قومونه خو چې کورنۍ خپل خپلوان په یوه بل اغه یتیمات فضا له ستونز سره مخ شوی ورور له وروره ګوري ځان دې له ماغه لکاره چې احمد پاره چې الله العالمین فرمایي چې Uh, بسم الله الرحمن الرحیم یوم یفِرُّ المرء من أخیه وصاحبته وبنيه uh, چې قیامت ورځ به داسي چې سړی به خپل ورور نمتختی د خزي او د خاوند او دین په هر سړی په خپل غم کې په افغانانو دغه سی او حالت راوستل شوې ده د شوروی اتحاد د مداخلو نه او د وارسا او د ناتو او د امریکای دو د دوی د ټکرونو او په سیمه کې چ کوم دلالان ناشتی لکه تاسو یې چارو وکړه چې پاکستان نو پاکستان داسویر مسران لرو چې د غوي د عمر نه د ټول پاکستان عمر کم ده مګر مو ګټاسو وینو چې د خپل ق... غ په پیړیو پیړیو شته بادار چې چې دغه عمر ډیر دی هغه لوبي او لمسی بالکل ندلته د انګریز لوبلاره واندی انګريز تا نه کو نو د دریو قهرمانیو بدل در ناتروسا پور اخلي امریکای تر شا ولاړه يهودوي اسرائيل د خپل کار کوي دغه پاکستان د خپل ازای مو او مو خو پرادرنه استفاده کوي وحید زبهګي دي وجني دي خرچي دي سفير ديپلورې برحال سفیر دیپلوما مهاجر دیپلوما مجاهد دیپلوما پ ژوند دی لوبیکي دغه منځنۍ آسیاتې تاسوي کدا شوروي پخانی دولتونه وک نور مونږ و چې دلته مونږ په هغه عالی اخلاقیات او د اخلاقیات او په عالی مکارمت پیغمبر علی سلام فرمایي چې نما بعثل اوتم مامام کریم الاخلاق بشکه زدیده پر م بوسم چې د اخلاق او خوبيان يا خوالي يا مکارم بوشپول کرمه اتم تام ترسوم په بلځه یک فرمایي چې نما بوستو معلما ز معلم ابو سویم منکد اقرانا سر الیوم اکملت لكم دینکم واتممت علیکم نعمتي وردیت لكم الاسلام دینه چې د پیغمبر علی سلام ورسته خطب او د حجۃ الوداع خطب وا ل اقرا تر دی پټول از مسلمان قران لکه خدای پاک فرمایي ادخلوا فی السلم کافه سر تر پایه داخل نشو د دا الہ العالمین ټول احکام ته سر تر پایه ټول ملت ځانونه ورنځ پارو او ټیکداري ختم نکو زه زه د دین ټیکدار شم او ته د رسانه یو ټیکدار سی او تم کنه 17 زاب او ټیکدار سی د سوداګری ټیکدار سی ترڅو خپل سیاست خپل ډیپلوماسي خپل رسانه مره. خپل اقتصاد او ولسی اډانی تولک او شیر نکونیز دینکو زما سیاست زما د خلکو د اقتصاده زار نشي <باددت> زما کورسه زما د خلکو د پرمختګ نظر <باددت> نشي <بادد> زموږ د عزت او صرفه زهدو لپاره <بادد> کارونه کی د حالت بل لا پراخه خرابي کی او بدبختي طرفه بلای فکر کوي چې څه باید وکړو چې په سیمه کې ماونه سن او سیال او سی د سینې چې ګوندن په دې سرګمختو ګوري چې راو سی خپلې ګټي او پال او برتوت تختي اس یو حالات چې مکټهم د سیاسي پالستری ګوکا تل سي افغانستان هم پسې مې کې او پیاوړې یو ځاکمن هيواد وو نو په لومړي سر کې خدا دای چې د افغانستان لپاره اقتصادي او سیاسي ثبات ډیر ضروري دی په وخت کې چې د دغه د لپاره به حکومت ملت ته مرجاوي کې ملت راوغړي ملت سره دی مرجای نه د کړې خوب په پاس شکل نه د کړې مو دوی غونډې ولیدلې چې وښوي په کندهار کې وښوي په کابل کې وښوي پاغا که چنه کې پاغا کې دی اغه یعنی ولسب کېنو ولسب کې دمر کمرنګو ډیرای پکه پاغا څوک وچی اغه یعنی علماو بیا ورسته پکیو متنافيزین پکی ورګاټول ورسته پکیو تیجاران پکی ورګاټول اوس وخت ډیر رسیدلې دی چې مونګ اول د کور دیننه اقتصادي او سیاسي صباط رمستو مونږ قانون به ډولو غر چی د ټولو اداراتو دپارو اوس قانونین توعش شې ودی هغه دي غو اداراتو دي د تنظیم د لپاره دي بده د ټول سره ټول شي چې پیوه اساسي قانوني واړو بل اخره د ملک کورنۍ او بهرنۍ پالیسی باید موږ واضح هکو ويټه کو چې تر هغه پر بنیاټ موږ سره دولتونه خپل مراويدات تیار کړي بله د دغه په څنګ کې موږ اوس د تارتیا لرو چې دی اول کورنۍ اجمت و هم سیمایي زې اجما څلو رحم نړۍ او دريمن نړۍ والا اجمه بيدې موږ په داخپلو فکرونو کثر راوونه غو راټولې کوو بغیر د دغه نمونګه بل هڅه والا رندلرو کوټه ودان په خیر سلام تاسو زازای شه اې باید دغه رقم حکومت کوچی ملت ته وایو چې چوب شي تاسو متوخره کې او تاسو نه پيګونړې ته وایو چې تاسو هم چوب شي د موږ په کورنوي چارو کې لاسوهنه مکه وې د موږ حاکمیت د موږ چلو کنه اول باید ملت ته ورسو چې ملت څغوري په مشوره قانوني حق مشروع حق هغه ته تضمین کو بیا بنړی پلمې هم خاتمه کو بیا بنړی توسل غو سره به موږ ورو چڅو کړو څړول باید مختلف با و شي هغه په سچې په ساني اثر کې د ملتونو غوښتنې دی او مشروع غوښتنې دی او تقاضا وی اړتیا وی دی دولس رول د حکومتداري کې د دولس نظارت ته د حکومت د چارو څخه امدارنګ د دولس هغه جایزایګۍ د په نظام او په حکومتداري کې دا ټول مسایل باید موږ په پام کې ونیسو حکومت باید دې ته رجوع وکړي او د دې لپاره چې وسنۍ حکومت دایل یا دې لپاره د نظام او چاکړت چارچاو کاټ راوځي دا د دې تقیید پر راځي اول اسلامي تاریخ مطالعہ کچ څنګه په کومه کوم مقطه کې ملتونه وروش ته رسیدلې دي په غیباندې باید موږ کار وکړو د دی دې ترڅنګ باید بوځنی اثر کې د اثر سره ګوره د دا اسلام داس دا دی دا. دی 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 دا دی دی یو دین د چې د اثر سره په مغه زمانه مقطه کې مخکې تللې ده موږ تاسو د هودبی ترونکو مطالعه کو دي د مدینی مساق د دروښ ماده موږ تاسو یو مطالعه کو موږ تاسو تاسو او عظیمه معلومیږي چې د ادمه صلی الله علیه وسلم څومره او د بصیرت یا د سیاست او د د ديغه سړای وو څومره او دا چې په شخصیت و چې په دنیا کې وسا پور غیغون دی یو شخصیت په سیاسي او نه دراغله دغه ټول مسایل کوم غراون غړو په دې کې مونږ تاسو د افراط او تفرید دغه دوه نقطې لمنځوي او په اقیمه باندې خپلغه د شریعت د تطبیق لپاره کار وکړي ولسون دغه شریعو ختنو طرز ورکو د دین یو مجموعه جوړکو اوغه مجموعه په متحده کورنۍ سیاست جوړکو او کورنۍ سیاست په وروسته یو زګنده دیویچ یو په تدویج شته وای خارجي سیاست د اثر سره مناسب ګوره کوم چې تاسو وایئ چې شریعت مونږ تاسو سره پوسونی اثر کې شریعت هیڅوک نه مننه ته اسلامي هویتونه تاسو سره په بهرنی سیاست کې شریعت نه مڼي شریعت زموږ سره اوس پوسونی اثر کې داخلي موضوع ده دا چې مونږ تاسو په پاینده کې څومره قوت ته رسیدو یو یو لوړ سټیج ته رسیدو خپل غختنه یو ستریډ ایج په دنیا کې لرو غیر تر لاس کول د پارا کار کوو هغه ته به مونږ خدای ان شاء الله ورسی وی امه پوسونی شریعت کې مونږ د یو ملت په حس دلته واقع یو دی او مملکت په حس دلته واقع یو او ملاته او دی مملکت په حیث باید مونږ خپل ځان را ټول کو او خپل ځان متحد وباسېچو او ځان تر ټول مهم باید سیال کو او دی د سیال کې دیو لپاره لمړی باید لجانې شروع وکړو که یو ګام په کور دننه او سپورت یو ګام هم په بهر کې سبو ویده په سني اثر کې مونږ او تاسو لمړی باید اساسي قانون جوړ کو اساسي قانون د چنه جوړي دی ولو یې مخاور جرګی څخه جوړیږي سمکنی صاحب تیرونهسته اشاره وکړ دي افغانستان دی ولسی و, و برخه په کراټو ولشیوه احمدی افغانستان ټول ولس پاغي کې نکاس <متحدث> نو پیدا کړي مونږ تاس حقوق پوهان باید پاغي کې ولر اقتصاد پوهان باید ولر تر څو اقتصادی سیاست جوړ کې حقوق در درس مونږ باید په بحرانه سیاست او بهر کې یو اقدام وکړي که په بحر کې مونږ یو اقدام یا غدا د چې مونږ تاس دی بحرانه هوا دونو هغه کمزوري نقاط هم په نک کله کڅنګ کمزوري نقاط کې تشړي او داغي په اساس مونږ د غو سره ډیل وکړو کله ودان په خوسانسای حسابدا باسر ټولوم څه باید وکړو چې زمو سیاست نو محمدی شي عدالت مو عمریش موږ غوا تاسو کوه اسلامي شریعت په اساس خپل سیاستونه برابر وو حالت ته ټول هر څه را و زیدي ډیپلوماسي و زیيده کورنۍ سیاست و زیيده خدمات و زیيدي موږ غوا تاسو هغه دوري چې حالت حکیمت د الله پاک او التشوره او مشوره نه وه هغه د نبوت دوره تر عیسی علی السلام پوري چې د خدای پاک د خانه او پیغمبران علی گل کېده مشوراتی او شوراوی نظام ورسرنو فقط هغه پیغمبر به د الٰہی العالمین احکام تطبیقول د ختم نبوت سلسله ته چې راځو چې یو نبی ال ترازی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هغه مامور کیږي او ورته حکم کیږي چې وشاورهم فل امر و امرهم شورى بينهم همدا اساس دے چاغه د ځان سره شورا جوړوي او شوراي نظام رام نسکی په ډیرو مسایلو کې پیغمبر علی سلام لکه د خندق په غزوه کې د نظر ورکه چې د خندق مسله په دغسې کو یو صحابي ورته فرمایي چې دا اساس نظر دی او که واحده پیغمبر علی سلام فرمایي چې نه دا از ما شخصي نظر دی و نه دا نو هغه صحابي ورته وایي ز نو دلته بیا استاد نظر نه غیر بل نظر لرم کله چې هغه خپل نظر رای کوي پیغمبر علی سلام او هغه کم شورا ای مجلس چې د صحابه کرامو هغه د هغه صحابي جلیل القدر صحابي نظر تایدای دی پیغمبر علی سلامي مرسرمنی تاسو فکر وکئ چې هغه س رحمت للعالمین پیغمبر نظر په مجلس کې ردیږي د صحابي نظر تای دیږي او هغه ملکیږي او مسلمانانه ماغل ته برې تر لاس کوي کله چې ختم نبوت دورې نزو د دا سورازکه په پیغمبر علی سلام او همنل شو الله العالمین حکم وکړو چې دې خنور اخیری نبیده دلته باید نور مشران او زوانان ورزل شترتو راتلون کې نظام چې بیا او متفاتی کیږي دا مختبو زی دلته هغه سوره پیغمبر علی سلام جوړه کړی دا منتخبہ د نبی علی سلام دا کله چې بیا امارت ته راځي ګور ابو بکر صدیق راځلان هو امغه شو راټیا کی حضرت عمر د څلور خلفای راشدین چي دی د دې توې خلیفۃ الرسول ابو بکر صدیق د اغینت ورستځي بیا امارت المؤمنین راځي امارت المؤمنین د دوو انصرو نتشکیلي کی چې یو شورا ده بل امیر المؤمنین ده شورا په اړه شرعی احکام او د اسلام د سیاسي فلسفي نصوص وايي حکم کوي کی... یو دغه خبره لاند ده هغه حکم کوي چې دا شورا باید د ټولنې د ټولو اقصارو د متخصصینو په فہماله لالهیت لرونکو او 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 بعظمت خلقونه جوړ شي ترڅو د ټولنی امور رهبری او امیر به هغه ټاکي نو په دې اساس مونږ وایو چې په دې اډانا او ستو مختللف شو پولیس توځه انصاری صاحب زای صاحب سم کنه سپید راځه ته منه او درنو لیدونکو تاسو ملتهه حمیونه دی من تربیته او د خبرو تاسو په الله یوهید درپ سپورم